Afghan Online Academy. بسم الله الرحمن الرحيم. رازو lesson 12 of Excel 2013. دولسم نمبر د سم تاسو سره او فایل مینو دا اډنس ان ټرست سنټر موجود زم تاسو سره په اپشنونه کې خرازو کنټرول پلس ان فایل اپشن باندې کلیک کوم لکه دغه مې څه پکار دی اډنس مې پکار دی ګوره اډنس شې د تاسو سره دا پیکیجونه دي لکه لیبلری غانې دي اکشنونه دي تاسو سره سیدا اډنس مطلب د تاسو سره ماته وی چیرې دا د اکشنونو یو پیکیج دی لیبلری د تاسو سره چې دا لیبلری دا اکشن دی ګوره الکه کویک بوک اکسس ریپورت دا چې اوس ما سره ماته چیرې مطلب COM کوم اډنس د تاسو سره بل لکه څه چې پر ایگزامپل دا چې لکه ډیټا ایگزیمل دا چې دا اکشن دی تاسو سره ګوره هر یو باندې تکلیف کوي چې درته معلومات درکې ته چیرې دا چې لکه پر ایگزامپل افیس پاور پوینټ پاور پیوټ فار ایکسل 2013 دا چې اوس ما سره معلومات ښکاره کیږي لکه انکیوري چې د تاسو وایي چیرې انکیوري د مطلب مایکروسافټ کارپوریشن دی دلته چې کوم دی لوکیشن دی دا DDL څه مطلب شو ډاینامیک لینک لیبلری غانې دی ښه DDL خبره لکه سمې پکاره پر ایگزامپل دم چر انالیسس ټول پیک VBA دا چې اوس ماته وی چیرې دا پر ایگزامپل دا څه شي دا لکه دا چې دی اوس ګوره مایکروسافټ کارپوریشن جوړ کړی دی دغه ته مطلب کوله شلاړم شو تم چیرې سو کله اکشن ته می بوزا ګو ټو کا مستقیما چې دا کلاړو اټو کریکټ تر خدا اکشن دې مونږ سره سیدا انیبل اډیشنل اکشن اند د رائټ کلیک مینو سیدا ته وای دا سنې ولکه یو بل څه می بوزا ګوره په دې کلیک کوم لکه سمې پکار دی او تم چې پر ایگزامپل ایگزیمل ایکسپینشن فیک می پکار دی go to ګوره مستقیما چې دا ماکا ایگزیمل ایکسپینشن پیک ته ویلم سیدا دا مختلف قسمه شي دي لیبلری غانې دي اکشنونه دي مونږ سره سیدا بل چې دې مونږ سره هغه د کې ټرست سنټر سره پاره استفاده کوو ګوره ورته بعض اوقات تاسو خپل یو په دې ورکشیټ کې یا ورک بوک تاسو کوډینګ کوئ څه کوئ کوډینګ کوئ یا پکې میکرو جوړوئ ښه میکرو تر روان د اخر مینو کوم تاسو کوم د شل سره ملي میکرو دا چې کله بعض اوقات تاسو رن کوئ د جنا سره میکرو وای د اکشنونو یو مجموعه ده میکرو کوډینګ د پاره استفاده کوو ښه یو عمل څه کې ریکارډ کوي درته ورډ کې متا سویلو چې مطلب میکرو څه قسم کار کوي شه دا دلته وای چې مطلب څه کله کا ټرست سنټر سیټینګ باندې کلیک وکړئ ګوره دلته اوس ما کوم دي مختلف قسم دي وای چې ټرست پبلشر لوکیشن دلته صاحب کار شوه اوس ګوره ما ته څه لکه ټرستډ لوکیشن کچیر ته مطلب څنګه کړی یو شیر اوپن کې دی جنا دا چیرې ما سره ټرستډ لوکیشن دی ګوره لیبلری دلته ټمپلیټ دی ګوره مختلف قسم چې ما سره لوکیشنونه دي ښه دا لکه څه چې ډاکومنٹ ټرست کا څه چې الاو ډاکومنٹ ان نیټورک ټو بی ټرسټډ په نیټورک باندې ډاکومنٹ څه کا ټرسټیبل کراتا خو چې لکه اپلیکیشن ټرست سیدا یا اډینس ګوره وای چې ډیسیبل کاله اپلیکیشن څه کا لکه د اډینسونه ټول څه کا ډیسیبل کا یا ریکوایر کا سیدا بل لکه څه چې اکټیو ایکس سیټینګ نیم تاسو دا مطلب نور قسم شي دي کنټرول سیخه میکرو سیټینګ ته لکه لاشه چیرته میکرو سیټینګ څه لکه ډیسیبل آل میکرو وذ نوټیفیکیشن کله کته چیرته مطلب په دې مینو کې څه وکړل یو نوټیفیکیشن د مطلب تاسو وکړل دا ورته میکرو جوړ کړل نو میکرو چې کوم دی یو خوې لري چې څنګه کوډینګ دی او څه کې غیر فعال به کې درته څه قسم به کې غیر فعال دي چې ډیسیبل آل میکرو وداوت نوټیفیکیشن خو کته و چې نه سو کله کا انیبل کا دا وسه لکه ناٹ ریکمندډ پوتنشل ډینجرس وایرس کان رن امکان د دې سره چې بعض اوقات څه یو میکرو رن کیه په میکرو کې وایرس وی لکه نو بیا څنګه ته مطلب امکان دې شته چې کمپیوټر ته څه ضرر ورسوي سو لکه چې ډیسیبل کله کا سبق کې دتا ډیسیبل به کتاب خبر کې چل کا څه کا انیبل کنټینټ خبر لکه سوي چې پروټیکټ وی ګوره انیبل پروټیکټ وی پر اورینجیټینګ فرام انټرنیټ سره دا مطلب ته وړي پروټیکټ ویو درته ښکاري کله تم تصویر چې پروټیکټ کله کا ریډ آنلی حالت باندې مارک از ا فائنل سیدا دا لکه چې ما سره میسج بار دی تاسو لکه پاس به ښکاره کیږي وایي دیس فایل از پروټیکټډ التماته څه کې یو غږ ښکاره کوي دا وایي چې شو کوي یا نیور ماته مخ ښکاره خدا چې مطلب شو کې درته ښه دی ښه دا ایکسټرنل کنټینټ د لکه سیدا سکیورټي سیټینګ فار ډیټا کنیکشن دی سکیورټي سیټینګ فار ورک بوک لینکس دی او فایل بلاک سیټینګ اوس ګوره ته مطلب غواړي څه وکړه لکه فایل بلاک سیټینګ باندې کار وکړه لکه د 2000 اور لیټر ورک بوک څنګه چې لکه اوپن شي او سیو دیم کړی شي سیدا ښه د 2000 ورک بوک مطلب ټمپلیټ غواړي دا مطلب چې اوپن دي نشي سیو دي شي صرف که اوپن کول غواړي اوپن هم کا څه خبره پکې نشي دا بلاک کول غواړي مطلب بندول غواړي
بلاک دي شي یا د ان بلاک شي ښه کوه چې مطلب ډو ناٹ اوپن سلیکټډ فایل ټایپ ګوره دا مې لکه څه که انتخاب کړه ورته دا بیا نه اوپنېږي در سره څه به شي نه اوپنېږي او کوه چې مطلب اوپن سلیکټډ فایل ان پروټیکټ ویو اوپن سلیکټډ فایل ټایپ ان پروټیکټ ان الاو ایډیټینګ داسې دی ښه ریسټور ډیفالټ کلیک ور باندې خپل ادیر ته بس نه شي در سره راشي سیده ښه دا چې مثلا لکه پرایوسي سیټینګ دی ښه الاو اپس ټو کنیکټ ټو د انټرنیټ سیده مطلب دا خبرې کوي لاندې پکې چې لکه ډاکومنټ انسپیکټر د لکه دا موږ تاسو چلو سره وسیده او وایي چې ټرانسلیټډ اپشن مطلب غواړم دا ګوره اما خبرې پکې چې موږ تاسو ولوستلې لنګویج کې او ریسرچ اپشن باندې مطلب کلیک کوي لکه څه وکړه فار ایگزامپل غواړم چې ټرانسلیشن وکړم انګلیش ټو فرانسي مطلب یا سپانیش داسې نور نو سره نو په دې سره څنګه شم تاسو سره فایل ټاپم یا فایل مینوم پای ته ورسېده